the name of Allah. Assalamu alaikum, dear students. How are you? Hope all be fine and healthy. ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. تیر درس کې مونږ روغبړ زده کړ، کله چې دوه کسان یو بل سره مخامخ کیږي نو څه رقم روغبړ کوي، د دې په اړه مونږ وویل. هیله لرم چې زده شوي وي او بل مونږ لغتونه زده کړي. یوازې څه رقم مونږ تلفظ وکړو دا مو زده کړه. نن چې دا څه رقم لیکل کیږي د هغه په اړه مونږ وایو. په کومه صفحه کې یو؟ په دوه څلویښتمه پاڼه کې یو، پیج نمبر 42. نو لیسن 2، لوک اینڈ نیم، وګوري او نومونه یې واخلئ. نو دلته زه تاسو ته یو نمبر وایم، تاسو هم د هماغه تصویر نوم ماته ووایئ. نو نمبر 1، وات از دیس؟ اټ از ا ټیبل. میز ته مونږ څه وایو ګرانو زده کوونکو؟ ټیبل. نو دویم نمبر، وات از دیس؟ اټ از ان امبریلا. ولې ما دلته ان استفاده وکړه؟ ځکه چې په امبریلا کې اولنی توری یو ده او یو د واول توری څخه دي، د دې لپاره مونږ ان استفاده وکړه. بل دریم، وات از دیس؟ اټ از ا ون. څلورم، وات از دیس؟ اټ از ا وال. پنځم، وات از دیس؟ It is a x-ray. او شپږم، what is this? It is a yak. اووم، what is this? It is a zoo. نو دا مونږ ویل، او په بل بخش کې مونږ وایو let's work together. دا هماغسې زه یو شمېره وایم، تاسو ماته وایئ. یعنی مونږ دا ټول منظمه توګه وویل، اوس یو شمېره زه انتخابوم او تاسو ماته وایئ. مثلا زه پنځمه شمېره تاسو نه پوښتنه کوم چې وات از دیس، تاسو په ځواب کې ماته څه وایي؟ اټ از ا اکس رې. اکس رې ته مونږ په انګلیش کې څه وایو؟ اکس رې. مثلا دویمه شمېره چتری، چتری ته مونږ په انګلیش کې څه وایم؟ زه تاسو نه پوښتنه کوم چې وات از دیس، تاسو په ځواب کې ماته څه وایي؟ اټ از ان امبریلا. مثلا دریمه شمېره وات از دیس، موټر ته مونږ څه وایو؟ اټ از ا ون. مثلا شپږمه شمېره ځنګلي غویې، دې ته مونږ څه وایو په انګلیش کې؟ یک. نو وات از دیس، زه چې وایم وات از دیس، تاسو وایئ اټ از ا یک. اوومه شمېره ژوبن، نو دې ته مونږ څه وایو؟ زو. زه وایم تاسو ته چې وات از دیس، یا تاسو یو همصنفي تاسو ته وایي چې وات از دیس، تاسو ورته په ځواب کې څه وایئ؟ اټ از ا زو. مثلا اول، اوله شمېره چې یو میز ده، یو همصنفي تاسو نه پوښتنه کوي چې وات از دیس، تاسو په ځواب کې ورته څه وایئ؟ اټ از ا ټیبل. نو ګرانو زده کوونکو، دا هم زده شو. اوس بیا هم په درې څلویښتمه پاڼه کې راځو، چې پیج نمبر 43، لیسن اند ریپیټ، واورې او تکرار وکړئ. زه بیا تاسو ته وایم، اول تختې په سر لیکم، بیا زه وایم، تاسو ما پسې تکرار کړئ. مثلا اولنۍ شمېره څه ده؟ ټیبل. اول څه ده؟ میز. میز ته مونږ په انګلیش کې څه وایو؟ ټیبل. ټیبل. دویم څه ده؟ امبریلا. امبریلا. دریم څه ده؟ وان. موټر ته مونږ څه وایو؟ وان. څلورم څه ده؟ دیوال. دیوال ته مونږ څه وایو؟ وال. پنځم څه ده؟ اکس رې. اکس رې. شپږم څه ده؟ یک، ځنګلي غوی. یک. او اوومه شمېره ژوبن ته مونږ څه وایو؟ زو.
خا ګرانو زده کوونکو، اوس زه وایم تاسو ما پسې تکرار کړئ تر څو چې نومونه یې په سمه توګه زده شي. اول څه ده؟ ټیبل، ټیبل، ټیبل. دویم امبرلا، امبرلا، امبرلا. دریم ون، ون، ون. څلورم وول، وول، وول. پنځم اکس ری، اکس ری، اکس ری. شپږم یک، یک، یک. اووم زو، زو، زو. نو ګرانو زده کوونکو، دا مونږ ولیکل یو خو، یعنی د دې نومونو چې مونږ ویلي وو د هغوی لیکلو چې څه رقم لیکل کیږي تاسو زده که، او بل دلته مونږ دا توري تی یو وی ډبلیو اکس وای زد دلته وګوري، یعنی مختلف توري دي. دا اولنی توري څه ده؟ تی. په دې کې څه ده؟ یو ده. د دې لپاره مونږ کله چې وایو یوه چتری مونږ څه وایو؟ ان امبریلا. آیا مونږ ویلی شو یو میز ته چې ان ټیبل؟ نه، مونږ نشو ویلی، ځکه چې دا واول نه ده. نو په دې کې وګوري دا هم واول نه ده. د دې لپاره مونږ ای استفاده کوو. د دې لپاره ډبلیو واول نه ده، مونږ ای استفاده کوو. د اکس لپاره، د وای لپاره او د زید لپاره. ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې دا درس مو زده شوی وي، تاسو کورنۍ دنده څه ده؟ همدا لغتونه چې ما دلته ولیکل دا خپل کتابچه کې ولیکي درې ځلې، یعنی هم ټیبل ولیکي، امبریلا، ون، وال، اکس ری، یک، زو، تر څو چې د دې لیکل زده شي. هماغه توري چې ما تاسو ته ښودلی وو چې په غټ تی په څو خط کې لیکل کیږي، مثلا یو په څو خط کې، په هماغه توري کې ولیکي، او د خپل کارخانګي کورنۍ دنده عکس واخلي او لاندنی ایمیل کې مونږ ته یې راولیږي. ګرانو زده کوونکو، زموږ درس همدلته پای ته رسیږي. که تاسو غواړئ ویډیوګانې ترلاسه کړئ، تاسو کولی شئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، او که د کتاب پی ڈی ایف یا سافت غواړئ ترلاسه کړئ، تاسو کولی شئ په ډسکرپشن کې لینک موجود ده، د هماغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. تر بل درس چې یو نوې موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ.